السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه دولت خان عمري ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضر یم د نوي کلاس سره. دا څو ورځې مشتي چټي و د اختر و ستاسو د ټولو د تیر اختر مبارک سي. هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. هیله کوم چې اختر مې په خیر تیر سوي. الله مې قربانیانې قبول کړي. که چیرې زموږ پر چینل باندې تاسو نوي یاست، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ نوي ویډیو د ټولو در مخه تاسو ته در ورسیږي. او یو درخواست دی چې کومه ویډیو تاسو له دراسي نوټیفیکیشن بار کې هغه د 10 منټو ویډیو که د 9 منټو ویډیو صرف یو واره پر خپل موبایل باندې در سره پرې ګورئ. دا زه ستاسو څخه زه به ستاسو ډېر شکرګزاره یم. لاس کلاس موږ د مایکروسافت ایکسل غویلو. نن مشتي د مایکروسافت ایکسل 11 کلاس وایي. 11 کلاس په کوم بابت باندې دی؟ د دې در مخه موږ الاینمنت او نمبر ویلو. نن مشتي په کنډیشنل فارمیټینګ باندې راځو. کنډیشنل فارمیټینګ بیسیکلی موږ و خانو ته یو شرطونه ورکو، یعنی په خپل شرطو باندې یو خانه جوړو. دا ته هغه وخت په کار درځي که چیرې ته یو کمپنی منیجر یا ته د یو خپل بزنس دی. ستا سره په زرګونو ډیټا د خلکو موجوده ده، د خلکو سیلریانې موجوده دي، د خلکو نومونه موجوده دي، د خلکو تاریخونه موجوده دي. دا د خپل ځان د اسانتیا دپاره ته مختلف رول پر خانو باندې اپلای کولی سي. لکه اوس ګوره موږ کنډیشنل فارمیټینګ کې موږ نن راځو په دې کې اول رول اپلای کوو پر دا خانه چې کوم موږ خوښ کړي دي. دا که تا سره دغه 5 کلاسي که ګرده کالم وي که شلي که 300 وي ته هغې ایریا ورته سلیکټ کړه، یعنی هغه بعد راسه په دې کې highlight cell rule greater than خانه پر یعنی پر دې باندې زه دا رول اپلای کوم. greater than مطلب دا دی چې په دا خوښ سویو خانو کې چې دا کومې ما خوښې کړي دي په دې خانو کې داسې خانې را خوښ کړه چې هغه در 5000 غټ خانې در 5000 یعنی در 15000 غټ خانې در 15000 غټ خانه دا ده، د 15000 دا ده، د 15000 دا ده، دا نورې چې دي دا در 15000 کوچنۍ دي. که زه غواړم چې در 50000 د غټه خانه را خوښه سي، دا در 50000 چې دي دا هم غټه ده، دا هم غټه ده، دا نورې چې دي دا کوچنۍ دي. دغه رنګه که ته زه راسم زه ورته وایم چې یا در 200 یعنی در 500 څخه غټه خانه را خوښه که در 500 خانې به دا کړي دي غټې دي، دا یوه دانه نه ده غټه. دغه رنګه که چیرې زه دا غواړم دا ګوره دا چې څه کوم وخت اپلای کوم پر سره خط باندې دي او لاندې بیکګراونډ چې دی هغه سوري دغه دلته دی. دغه سیټینګ ته ورکولی سئ چې ژړ خانه ژړ دی بیکګراونډ او خط دی په بل رنګه دی. ګرین خط باندې لاندې بیکګراونډ دی، چپه یې خالي دی، ریډ خط وي دغه رنګه ریډ ټیکسټ دی وي دغه رنګه ته په خپله مرضي باندې د دې ځای څخه سیټینګ ورکولی سي. که زه اوکې کم پر اپلای کم دا یو شی یاد وساته. که زه چیرې اوس دلته ورکړم چې یاره داسې خانې دې راخوښ کړي چې هغه در 50000 غټې وي. در 50000 اوس زه راسم دا در 50000 دا 3 خانې غټې دي، اوکې کم دا رول اوس پر اپلای سو پر دا خانو باندې. اوس که زه چیرې راسم دا یو خانه زه د خپلې مرضۍ څخه یعنی پر 50000 څخه زه غټه کم، یعنی که سره زه وبولم 55000 به کم. زه چې 55000 کم اوکې و اټومیټیک دا ریډ هایلایټ او دغسې د دې مقصد دا دی که چیرې ته په خپله کمپنۍ کې دا معلوموې چې زما سره د چا او د چا د 50000 سره لوړه تنخوا ده، دا به تا ته ګرده در معلوم سي چې د چا او چا در 50000. یا ته د خپلې کمپنۍ سیل یو مثال سیل خو د ښکایي چې چا څونه سیل کړی دی په کومه میاشت کې در 50000 چې لوړ سیل دی هغه دغه دی، یعنی دا هم در 50000 لوړ دی، دا هم لوړ دی، دا هم لوړ دی، دا هم لوړ دی او دا نورې ته دا ته معلومولی سي چې دا ستا دا نور چې کوم دي دا در 50000 کم دي. دغه رنګه زه راځم په کنډیشنل کې که زه غواړم چې یا داسې خانې را خوښ کړه چې هغه کمې وي در 50000 کمه زه در 50000 باندې تکلیک که دا هغه خانې دي چې در 50000 کښته خانې دي. دغه رنګه ته خپل رول ورته کولی سي. در 60000 ورکړه، در 60000 چې کومې خانې کوچنۍ هغه درته خوښوي. او که زه چیرې راسم زه ورته وایم داسې خانې را خوښ کړه چې هغه در 1 لک کښته وي، یعنی زه در 1 لک کښته ګوره دا ګرد در 1 لک کښته دی، دا یوه دانه چې ده دا لوړه ده. دغه رنګه ته پر اپلای که اوکې که دا کنډیشن به پر اپلای سي. دغه بعد زموږ سره دریم رول دی بټوین. بټوین مطلب په منځ کې.
ګوره زموږ سره دا خانې دي که زه غواړم چې یاره ما ته داسې خانې راخوش کړه چې هغه د 5000 څخه ونیسي بیا در 50000 پورې دي یعنې کومې خانې موجودې هغه را خوښ کړه زه به راسم دا ګوره دی وایي دا 5000 او دغه رنګه د 5000 څخه ونیسي د 50000 پورې چې کومې خانې هغه به تاته در خوښ کړي که زه وایم یا چې د 400 څخه ونیسي د 500 پورې کومې خانې راخوښ کړه خو در 500 پورې صرف دغه یوه خانه ده دغه رنګه که زه چیرې اوکې کړم اوس راسم په بل یو رقم په بل ځای کې زه یو رقم ولیکم د 420 ولیکم اوس ګوره دلته ما 420 ولیکي اوکې مې کړي دا اټومیټیک پر دا باندې اپلای شو د دې مقصد دا دی چې دا د 400 څخه د 500 په مابینځ کې یعنې رقم دی دا هغه وخت یې په کار درځي چې ته ځان ته معلوموې چې زما په کمپنۍ کې یا زما سره دا سیل دی دا د چا چې دی د 5000 څخه ونیسي تر 10000 پورې چې کم سیل چا کړي هغه خانې ته ځان ته معلومولی شي دریم اپشن دی زموږ سره ایکول ټو مطلب برابر دی یعنې داسې خانه راخوښه کړه چې په هغه در 50000 یعنې دا که یوه خانه وه که 10 خانې وې که 20 خانې وې د 50000 د چا یعنې ته د ځان ته معلومول غواړې چې د چا تنخواه 50000 روپۍ د دی دلې تا ته در معلوموي یا د چا سیل چې دی 50000 روپۍ د دی تا ته ګرده در معلوموي دغه رنګه که زه خوښم زه وایم چې یا 18000 روپۍ چې د چا یې هغه به 18000 روپۍ اوس که زه چیرې دا پر اپلای کړم زه راسم په یو خانه کې 60000 بل ځای ولیکم اوکې کړم دا به هم اټومیټیک پر هغه رول پر اپلای کېږي دغه بعد زموږ سره بل آپشن دی د ټیکسټ ډیټ کنټین مقصد دا دی بعض اوقات تاسو سره نمونه 2000 نمونه په دې کې ته غواړې چې یاره مخصوصا نوم خانه چې دی هغه د هایلایټ سي یا د مخصوصي توري چې په کم خانه کې موجود وي هغه د ګرد هایلایټ سي نو زه به راسم پر دې ځای باندې به کلیک کوم اوس ما فعلا خان ولیکي چې داسې توري داسې خانې دی راخوښ کړي چې په هغه کې خان لیکلی ګوره په دا کې خان لیکلی دی په دې کې خان لیکلی که زه غواړم زه ورته یاره داسې خانې دی سلیکټ سي چې په هغه کې کاکا لیکلی دی نسته که زه ورته وایم چې یاره دی خانې دی را سلیکټ چې په هغه کې کاکو لیکلی دی هغه درته سلیکټ کړه یا زه غواړم چې یاره په دې کې ماما توري سلیکټ کړم دا ګوره د ماما توري چې دا تا در معلومیږي چې ستا په کمپنۍ کې څو ملازمان د ماما په نامه دي څو د خان په نامه دي څوک د کاکا په نامه دي څوک د اکي په نامه دي یا سمپلی که زه ووایم چې یاره داسې خانه راخوښه کړه چې په هغه کې ای لیکلی ده اوس ګوره په دا ګردو کې ای لیکلی ده که زه ورته بي لیکلی ده صرف په دې کې بي لیکلی ده که زه ورته او خانه راخوښه کړه صرف په دې کې او لیکلی ده که زه ورته ام خانه راخوښه کړه په دې کې ام لیکلی په ام کې په دې کې ام لیکلی دا پر اپلای کړه بیا چې په کوم خانو کې ام رالی هغه به اټومیټیک چینجیږي کلر رنګ بیک ګراوند به چینجیږي دغه بعد زموږ سره دی ډیټ واکړي ډیټ مطلب داسې دی ګوره دا خانې ما خوښې کړي دي په دې خانې کې زه راسم زه وایم یاره مخصوصه ډیټ ځان ته معلومول غواړم چې یعنې داسې تاریخ دغه اوس ګوره یسټرډې د پرون تاریخ دا دی که زه ورته وایم چې یا د نن ورځ دغه رنګه که زه غواړم چې د سبا ورځ خوښولی سي دغه رنګه ان د لاست ویک یعنې تیرې اوه ورځې یا دغه رنګه زه وایم تېره هفته کې کم تاریخونه دي یا په دا هفته کې کم تاریخونه دي یا نیکسټ ویک د روانه هفتې یا لاست منت یا نیکسټ منت یعنې تېره میاشته دیس منت یعنې دغه میاشته دغه رنګه نیکسټ منت چې دی هغه بیا مخته میاشت چې دی هغه ته دغه کولی شي دغه سره که موږ ډېر دا اورل پر اپلای کړو د دې ځای سره دا بیا چې کوم تاریخونه وي هغه به په هغه ځای کې موجود دي دغه بعد زموږ سره په کنډیشنل فارمیټینګ کې زموږ سره ډوپلیکیټ ویلیو هغه وخت موږ ته کار کوي که ته غواړې چې زما یعنې په دا چې کوم خانې ما خوښ کړي دي په دې کې زه ډوپلیکیټ ویلیو خوښوم چې یعنې دې خانې نمونه راوښو چې هغه ډوپلیکیټ اوس که زه راسم دی درته وایي چې یاره د خان توري چې دي دا ډوپلیکیټ دي د ماما توري ډوپلیکیټ دي دغه رنګه که په هر ځای کې بل ډوپلیکیټ راغلی مثال دا ما اپلای کړي اوس بل ځای ماما ولیکي ما اوکې کړي دی اټومیټیک د ماما توري چې چیرې راغلی دی به هغه ډوپلیکیټ راولي اوس دا لالا دی ان کیس ما دا خان کړي دی زه اوم دی اټومیټیک پر دا باندې هم دا رول اپلای کړي
کچیرې زه راسم یونیک ویلیو یعنی دا خو ګور ډوپلیکیټ نومونه دي که زه راسم زه تم یونیک ویلیو وي خوښ که یعنی چې ډوپلیکیټ نه وي هغه نومونه هغه خانې را خوښ که دا ګوره لالا کاکو او سات سات عقیب چې دي دا بغیر ډوپلیکیټ نومونه دي دې ځای کې سره که ډوپلیکیټ ته سلیکټ کړې ډوپلیکیټ ته کولی سي اوکې که دا به ستا سره یعنی کنډیشنل فارمیټینګ پر دې باندې اپلای سي دا زموږ سره کنډیشنل فارمیټینګ کې د هایلایټ سیل رول مختلف اپشنونه انشاءالله العزیز سبا به موږ پر ټاپ بوټم رول باندې کار کوو او د دې سره سره به مخته دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان